ده باید ټول قومونو ته یو شان کار وشي، او امارات هم دغه ژمنه کړې ده ټول قومونو ته ټول ولایتونو ته به یو رقم ترقی کېږي. داسې به نه کېږي چې په دایکندي کې به 3000 کسان کانکور ته ځي، له لوی قندهار نه به 1000 کسان ځي. دغه معادله ترقی د ټولو دپاره ده، تعلیم د ټولو حق ده، اقتصادي رشد د ټولو حق ده، د ټولو قومونو ته نه، د دایکندي او د بامیان د خلکو نه ده چې مکتبونه ورته جوړ کړو. د هلمند خلک په خیمو کې سبقونه وایي. په دایکندي کې 15 میلیارد افغانۍ بامیان او دایکندي ته مختص شي، مګر په غزنی او په هلمند کې هلته خلک په پمځکه باندې خط لیکي. قدرمن شه الله عزتمن لره. محترم مستر جنرال مبین خان صاحب، ډیره مننه کورم ودان ټولو محترمو ګډونوالو ته بیا هم سره اغلاس کوي. د مفتی انعام الله سمنګانی صاحب هم را سره د سمنګانی صاحب تاسو کو وخت لري لتاسو مونږ سترګې نشته، کتاجک نه زمونږ لاسونه نشته، که ازبک نه زمونږ زړه نشته. زمونږ د دغه قومونو نه بغیر د وجود اعضا نیمګړي دي. مونږ معیوب یو بغیر له دغه قومونو نه، کدا په افغانستان کې نه وي او په ټوله نړۍ کې به څوک ثابت نه کی چې پلانکای هیواد کې یو قوم پروت ده. په ټولو هیوادونو کې مختلف قومونه پراته دي، خو هیوادونه یې په شریکه باندې جوړ کړل. د قوم په نامه چا تجارت نه که، ورشه په ګاونډیانو کې وګرځه، وزیر اعظم پښتون ده، پنجابی ده، ایماغ ده، مګر خپل هیواد ته ټول ژمن دي. د هیواد ملي ګټو ته ټول یو لاس دي. په امریکا کې سپین پوستی تور پوستی تر شل کاله مخکې یو بل سره وژل، خو په دې باندې دې نتیجې ته ورسېده چې دلته باید تور پوستی او سپین پوستی یو شان حقوق لري. هلته تور پوستی غلامان ول، مزدوران ول. لیکن نن تاسو ولیدل چې په 2008 کې تور پوستی د هغه هیواد ولسمشر شو. چې کله دوی متحد شول، امریکا متحده شوه، امریکا جوړه شوله. امریکا نن په نړۍ باندې دبدبه کوي. روسان وګوره، روسان تر 1.5 کاله مخکې، 40 کاله مخکې چې دا مفکوره وه چې نړۍ باید غلامان شي، مګر په خپل منځ کې سره وویشل شول. اتحاد جماهیر شوروي په روسیا بدله شوه. اوس وګورئ، هغوی بیرته ځان را متحد کوي. پوتین ځي د اسلام د تاریخ د سپرسالارو زیارتونو باندې ګرځي. وجه یې څه ده؟ چې هلته د اقلیتونو د مسلمانانو زړه لاسته راوړي. په هندوستان کې که چیرته د هندوانو د مسلمانانو ترمنځ کشمکش ادامه پیدا کوي، هندوستان نه جوړیږي، ځکه مسلمانان د هغه هیواد جز د هغه د هندوستان تبع دي. هغوی که ژوندي وي که مړه وي، په همغه هیواد کې به اوسیږي تر هغو پورې چې دوی قومي تعصب او مذهبي تعصب پای ته ونه رسوي. ټولو ته یو شان حقوق ور نشي کړلی، هیڅ هیواد ترقي نشي کولی. همدغسې مونږ افغانستان د نړۍ سره یو هیواد که غواړو راتلونکي کې له مشکلاتو ځان خلاصو، دغه اوږد لاس مو چې نړۍ ته نیولی، غواړو چې نړۍ ته په راتلونکي کې مونږ پیسې ورکړو، له نړۍ سره کومکونه وکړو، د نورې نړۍ له مسلمانانو او له نورو ادیانو سره د انسانیت په نامه کومک وکړو. باید مونږ متحد شو. ما درته ویلي چې هزاره زمونږ سترګې دي، که هزاره نه وي مونږ ړانده یو. ازبک مو یو لاس ده، تاجک مو بل. دا ټول قومونه دا د هیواد ښکلا ده، دا د هیواد د بدن ازادي بیل دي نه. او هر څوک چې قومیت ته کار کوي، هغه تجاران دي، د قومان د باج اخلي، هغه استخباراتو ته، هغه سیاهي ته، هغه د نړۍ منحوسو خلکو ته کار کوي. خپله په اروپا کې ناست ده، له پسه میز بادامو سره چش کوي، لیکن د بایانو د ازارګي له حاله نه ده خبر. یو پښتون په اروپا په امریکا کې په کیم کې ناست ده، انټرنیټ یې مفته ده، برګر ورسېږي. پرون دلته وزیر و، نن هلته په کیم کې ناست ده. ته بړاس د قومیت په نامه باندې باسي، ځکه طالبانو دلته 14 میاشتې تر 16 میاشتو پورې دلته حکومت کې قائم پاتې شول. دوی ویل 6 میاشتې وروسته به طالبان ختمیږي. دوی دا فکر کوو چې په اقتصادي لحاظ به طالبان په ملا مات کې، خو طالبانو رشد وکړو، دلته نظام جوړ کړه. دوی ویل افغانان اردو نه لري. الحمدلله مونږ تر ټولو د افغانستان په تاریخ کې تر ټولو ژمن او پیاوړي اردو استخباراتي ارګانونه او پولیس فعال لرو. دوی فکر کوه چې مونږ به د قومونو په نامه یو بل له ګرېوانه ونیسو، افغانستان به کورنۍ جګړو ته لاړ شي. دا د دوی پیشبینیانې وې. امریکایان چې وتل په همدغه نیت له افغانستان نه ووتل چې دلته به افغانستان تجزیه کوي،
کورنۍ جګړه به شروع کیږي. لیکن نن د یو نیم کال په تیرېدو سره د افغانستان په ګوټ ګوټ کې له بدخشان نه تر تورخمه پورې موږ متحد افغانان پاتې شولو، د قدرت جزیرې ختم شولې. په دې نامه چې ته پښتون، ازبک، تاجک یې، وژل بند شول. 1500 کسان نن د ورځې نه وژل کیږي. نو د امریکا په شمول د نړۍ د استخباراتو مخ نړۍ ته توره ده. دوی ویل چې په افغانستان کې جګړه ده، دلته تروریزم ده، دلته خانه جنگی شروع کیږي. هیڅ هم ونه شول. دوی ویل شپږ میاشتې وروسته به بانکونه فلج شي، سیستم د بانکدارۍ به ختم شي، اقتصادي ستونزې به راشي، 40 میلیونه خلک به له لوږې مړه شي. خو الحمدلله موږ که له تیر نه ښه شوي نه یو، بدترۍ خواته نه ځو. بانکونه هم هماغسې په اقتصاد باندې ولاړ دي، په خپلو پښو باندې. نو دوی دغه شی تحمل نه لري. طبعا یو امریکایی که دا خبرې کوي، افغانان عکس العمل ښیي، خپل د استخباراتي ګوډاګیانو د مزدورانو په خولې باندې کوي. لیکن دا د امریکایانو ارمان ده، دا د سیمې او د ګاونډیو هیوادونو ارمان ده. موږ چې متحد شو، دا ارمانونه به دوی له خاورو سره خاورې شي. موږ به رشد کو، له هرې نگاهنه به موږ راپورته کیږو، که هغه په اقتصادي لحاظ وي که په نظامي لحاظ وي. ما بله ورځ څه خبرې کړې وې، دوی وایي چې موبین وایي چې 15 کاله وروسته به یو افغانۍ 15 ډالره کیږي. که موږ همت وکړو، والله لازم دغه ارمان ته موږ پوره کیږو. که موږ همت وکړو، موږ متحد شو، د تیارو جوړول دا انسانان جوړوي، دا هغه قومونه جوړوي چې اتحاد لري، په خپلو ځوانانو کدرونو باندې باور او یقین لري. موږ ولې بې باوره یو؟ موږ ولې له افغانستان نه فارس نشو جوړولی؟ موږ ولې له افغانستان نه دوبۍ نشو جوړولی؟ ځکه سترګې مو بل چاته نیولې دي. مزدوري و نوکري بل چاته کوو. که موږ په خپلو مټو باندې باور وکړو، اعتماد وکړو، زه باوري یم چې هغه څه چې نن امریکا لري، 15 کاله وروسته موږ دې ارمان ته رسېدلی شو. هغه څه چې روسیې لري، موږ دې ارمان ته رسېدلی شو. د امپراتوریو ماتول موږ ته اسانه دي، خو د دې هېواد جوړول راته سخته دي. راځئ له دې نه وروسته نور افغانستان باندې څوک تیری نشي کولی. دا زه ډاډ او اطمینان در کوم. خو یګانه شی چې موږ به تې وهل خورو، د قومونو ترمنځ د نفرت نوغې، دغه نوغې باید موږ وباسو. موږ اتحاد او اتفاق، هغه که په امنیتي ارګانونو کې دي، که په اقتصاد کې ده، که هغه په هره برخه کې ده، باید ټولو قومونو ته یو شان کار وشي. او امارات هم دغه ژمنه کړې ده، ټولو قومونو ته، ټولو ولایتونو ته به یو رقم ترقي کیږي. داسې به نه کیږي چې په دایکندي کې به 3000 کسان کانکور ته ځي، له لوی قندهار نه به 1000 کسان ځي. دغه معادله ترقي د ټولو دپاره ده. تعلیم د ټولو حق ده، اقتصادي رشد د ټولو حق ده. د ټولو قومونو ته نه، د دایکندي او د بامیان د خلکو نه ده چې مکتبونه ورته جوړ کړو، د هلمند خلک په خیمو کې سبقونه وایي. په دایکندي کې 15 میلیارد افغانۍ بامیان او دایکندي ته مختص شي، مګر په غزنی او په هلمند کې هلته خلک په پمځکه باندې خط لیکي. قدرمن شه، الله مو عزتمن لره. محترم مستر جنرال مبین خان صاحب، ډېره مننه. کور مدان ټولو محترمو ګډونوالو ته بیا هم سره غلاست کوي. مفتی انعام الله سمنګانی صاحب هم را سره دي. سمنګانی صاحب، تاسو که وخت لرئ، له تاسو په اقتصاد کې ده، که هغه په هره برخه کې ده، باید ټولو قومونو ته یو شان کار وشي. او امارات هم دغه ژمنه کړې ده، ټولو قومونو ته، ټولو ولایتونو ته به یو رقم ترقي کیږي. داسې به نه کیږي چې په دایکندي کې به 3000 کسان کانکور ته ځي، له لوی قندهار نه به 1000 کسان ځي. دغه معادله ترقي د ټولو دپاره ده. تعلیم د ټولو حق ده، اقتصادي رشد د ټولو حق ده. د ټولو قومونو ته نه، د دایکندي او د بامیان د خلکو نه ده چې مکتبونه ورته جوړ کړو، د هلمند خلک په خیمو کې سبقونه وایي. په دایکندي کې 15 میلیارد افغانۍ بامیان او دایکندي ته مختص شي، مګر په غزنی او په هلمند کې هلته خلک په پمځکه باندې خط لیکي. قدرمن شه، الله مو عزتمن لره. محترم مستر جنرال مبین خان صاحب، ډېره مننه. کور مدان ټولو محترمو ګډونوالو ته بیا هم سره غلاست کوي. مفتی انعام الله سمنګانی صاحب هم را سره دي. سمنګانی صاحب، تاسو که وخت لرئ، له تاسو قدرمن شه، الله مو عزتمن لره. محترم مستر جنرال مبین خان صاحب، ډېره مننه. کور مدان ټولو محترمو ګډونوالو ته بیا هم سره غلاست کوي. مفتی انعام الله سمنګانی صاحب هم را سره دي. سمنګانی صاحب، تاسو که وخت لرئ، له تاسو